السلام علیکم تاسو ګوري آل ان ټی ایس ټیسټ پریپریشن او زیم ارشد علی نن زموږ ټاپک ته جیومیټری بګس د سلورم کلاس لسم نمبر لیکچر دی جیومیټری بګس کې چې موږ سره کم ټول زی دا غې نمونه یو چې دی نو دا موږ سره لومړی نمبر باندې چې دی نو پیمانه د رولر د څه دپاره استعمالیږي په دې باندې موږ کرښه راخو او د کرښې پیمایش پرې کوو چې څو سانتي میټره ده یا سو ملی میټر ده بیا ورپسې دی کمپاس پرکار دی نو پرکار موږ د سرکل جوړولو دپاره استعمالو او د زاویو پیمایش دپاره استعمالیږي بیا دا دریم نمبر چې دی نو دا دی ډیوایډر دا د څه دپاره استعمالیږي چې موږ فاصلې چې دی نو هغه پسه کوو مارک کوو مثال دواړه کولاو کې چې مثال دا څومره فاصله ده دغه څومره فاصله نو د دې په ذریعه باندې دا مارک کیږي سلورم نمبر ټول چې کم دی نو دې ته وایي پروټیکټر د پروټیکټر په مدد سره موږ انګلې چې دی نو څه کوو راخو مطلب نیغه کرښه راخو یې باندې بیا پروټیکټر په منځ کېږدو نو چې څومره انګل موږ جوړوله پچاس جوړوله ساٹھ جوړوله نو د هغې برابر موږ هغې ته بره کرښه ولګوو بیا د پیپانه په ذریعه یو ځای کړو بیا چې دی نو سیټ سکویرز دی د دې په ذریعه باندې موږ پیرلل چې کم متوازی کرښې دي او کم چې نیغ په نیغه راښکلی شي پرپینډیکولر لاین افقي کرښې نو دغه پرې موږ ډرا کوو نو دا موږ سره د سیټ سکویرزو کار دی لاین دی لاین نه مخکې موږ وایو پوینټ پوینټ موږ سره چې دی نو جیومیټریکل بیسک فیګر دی چې د دې نه موږ سره نور جیومیټریکل شیپ جوړیږي سکویر تیم جوړیږي ریکټینګل تیم جوړیږي نو اوس موږ راځو لاین طرف ته لاین موږ عامې کرښې ته وایو خو بیا په دې کې بل چې دی نو موږ سره چې کم اهم دی هغې ته وایي لاین سیګمنټ د لاین سیګمنټ موږ سره دوه اینډ پوینټ دي مطلب دې بره کې ټي او ایس اغستی دي یو طرف ته ټي پوینټ دی او بل طرف ته ایس پوینټ دی نو چې موږ سره دواړو کې اینډ پوینټ سي یو طرف ته پوینټ یو بل طرف نه ټو پوینټس چې کوم درمیانه فاصله وي نو هغې ته موږ لاین سیګمنټ وایو بیا ورته موږ پیمانه کیدو او هغه ناپ کړو اوس دې کرډ لاین دې نه مخکې موږ سټریټ لاین وي چې هغه موږ د پیمانی په مدد سره راخو او هغې دوه اینډ پوینټس وو په دې کې دا کرډ لاین کاږه کرښه چې دی دا موږ د ګیلاس په ذریعه ګیلاس په کیدو د ګیلاس هغه ویښ چې دی د هغې نه چاپېره چې موږ کومه کرښه راخو نو هغه موږ سره کرډ لاین شو یا مثال دا بل باکس یې ورکړلی نو که دا موږ کیدو یا مثال موږ پیاله کیدو او د هغې نه چاپېره کرښه راخو نو دا موږ سره کرډ لاین شو ریکگنایز ورټیکل اینڈ هاریزنټل لاین ورټیکل لاین کم لاین ته وایي چې کم موږ نیخ په نیغه راخو د ښکته نه په بره راخو یا د بره نه په ښکته باندې راخو نو دې ته موږ ورټیکل لاین وایو هاریزنټل لاین دې ته وایي چې موږ د ښي طرف نه ګس طرف ته راخو یا د ګس نه ښي طرف ته کومه کرښه راخو نو دې ته موږ هاریزنټل لاین وایو او په هر لاین کې دینه مخکې موږ وایو چې لاین سیګمنټ څه ته وایي چې د هغې دوه اینډ پوینټ سي لکه مثال دا ایکس او وای چې دی دا هاریزنټل لاین دی یو طرف ته دا پوینټ لاین چې دی نه دا په ایکس ختم شوی دی بل طرف ته په وای باندې نه دی ته موږ ایکس وای لاین سیګمنټ وایو خو دا موږ سره کم لاین سیګمنټ دی دا لاین موږ سره چې دی نو هاریزنټل لاین دی